Bismillah Rahman Rahim first class cricket na tanha zamunga ba da si umum ke de tolo he wazuno aga de cricket de development ya de lobghadi de jodakh pa bab ke de muhim role lari zaka ugat format da salur razi de har team do zale batting ki no umda garaz paghi ke batsmanan ugur munga da si نو د مختلف کنډیشن سره عادت کیږي اول ورځ وکټ یو رقم دویم ورځ بل رقم دریم ورځ بل رقم تا وړي څلورم ورځ به خې ډیفرنس شي نو دا ایکسپیرینس لزان سره اخلي بیټسمن چې مثلا په اول ورځ به زړه رقم لوبه کم په دویم ورځ څنګه کوم هم د سي د لوبه تر اخره پورې او د بالر د پاره ډیر مهم پدی چې دا لکه T20 یا ون ډے کرکټ باندې لس اور یا د څلور اور خبره نه ده پدې کې د سیورز راځي چې یو فاست بالر د ورځې کې د 15 شاورم وکي ډیر شوم وکي نو پدې کې د ډیر بولینګ سیدا او یو پراپر سیناریو کې لکه د میچ په سیناریو کې ځای د څلو ورځې نه لوبي یا فرست کلاس لوبي نو په هغه کې د بالر جوړښت کې ډیر مهم رول لري ځکه هغه سی غلط بال کوي په هغه باندې هغه ته رنز راځي نو ا د بولر کوشش دای چې مثلا ز څنګه په اغه لاین ولین کې بولینګ وکم سی بیټسمن نه رنز جوړنه کی نو پم دغه د کشمکش ورته وای د بولر او د بیټسمن پرمن شه ته دی کې د بولر ذهن ډکیږي او همدارز پر روانو لوبو کې یا نور چې مخ کې دی زی د دې ډیولپمنٹ لپاره ډېر موثر لوبي ضرور زینې سیالي یا فرست کلاس لوبي اصلا دا ټیسټ کرکټ یا فرست کلاس چې دا دغه اصلي منټل ټفنس دی ولوب غاړي معلومي چې ته څومره وخت کولای شي خپل باډي مینټین وساتې دي تر څو ته اکټیو پاتې شي کچیر ته زر ډاون کیږي نو د دې لپاره به ته بیا کار کوي کار به کوي دغه خپل ډریلز دي خپل پریکټس دا هغه به ته وکي مخکې د دې نه چې ته فرست کلاس لوب ترازی نو هغه شیان به تا کړی قدر نه پاتې یا دا نوې کوم لوبغاړي راځي نه بلد دې شیانو سره نو آر ټیم کې تقریبا سینیئر لوبغاړي شته په دغه مونږ کوم میټینګونه کوو په دې کې باقاعده په دې خبره کوو چې ته څنګه کولای شي خپل منټلی ته دې شي ته آماده اوسې چې مثلا زه کې دې سی ورځ کې شل اور مو کوم وکټ وانه خلم سبا دې سی ورځ راځي چې په 15 اورو کې 15 مو ټوای شم نو په دې شیانو باندې مونږ باقاعده خبر هم کوو خپل هم کوشش کوو چې هغه شی عملی کو تر څو نور لوبغاړي رانه زده کړو کې او ډیر خوش ته تاسو غوتونی ولا یو ټایم داسې راځي چې پارتنرشپ ودرېږي بیټسمنان ولاړی وکټ کې نه ټرنی نه سیم کیږي نه سوینګ کیږي هغه ډیر فوکس لګیایي بیټینګ کې نو په دې کې بیا مخالف ټیم کوشش کوي ټیکټکس نه کار واخلي داسې یو شای کوي چې هغه نه شوی دی هغه نه مخکې په لوبه کې لکه مثال په تور باندې یو بالر راولي چې هغه هیڅ کله بالینګ نه کوي نو د هغه فوکس ماتولو لپاره نو دا هغه شیان دي چې اصلي ټیسټ د لوبغاړو په معلوميږي یو داسې شی کوي چې هغه د وجه نه د بیټسمنانو فوکس ګډوډ شي نو داسې واړه واړه شیان دي هغه شیان کوي دا کوم چې د بالینګ ټیم خو د یو لوبغاړي لپاره دا غ شیان چې دی لکه اوس مثلا نن دی 1500 شل اور سپلو کو سبا دی بیا بولینګ سهار کې ټیم دی مخالف ټیم اوټ نه ک نو دا بیرته په هغه لوبغاړي چې بیرته زی هوټل ته زی یا ګیسټ هاوس ته زی هغه ته باید معلومات دي چې زه سم رقم خپل باډی ریکور کم تر شو زه سبا سهار لکه نن سهار چې فرش هم داسې فرش را پاسېږم او بیا که مثلا ما د شل اورو کولو زمينه مسايده کېږي په لوبه کې نو زه باید هغه شلو اورونو ته آماده يم نو دغه د فرست کلاس لوبي چې دي دغه لوبو کې بار بار چې دا شی تکرار شي د یو بیټسمن سره د یو بالر سره مخکې تاسو یادونه وکړئ یو بیټسمن د کې د ټول اورز بیټینګ وکي سهار نه تر اخیری سیشن تر اخیری بوله پورې ولاړی هو دا چې سبا راځي بیټینګ ته د ټیم ضرورت ده نو هغه باید وکي بیټینګ یو سیشن یا دو سیشن نور بیټینګ وکي نو هغه چې په خپل باډي ریکوري باندې پوي نشي په دې پوي نشي چې زه څنګه څومره ریسټ به وکم څومره وبو وش کوم څومره خوراک به وکم چې زه د سبا د ورځې لپاره فرش را پاسېږم نو دا هغه شیان دي چې په دغه داخلي کرکټ کې
په ډومېسټک کرکټ کې او بل خصوص په فرست کلاس کرکټ کې د لوغاړو لپاره زمينه دې ته برابرۍ کې تر سوچي دا شین زده کی او مخ کې بیا چې کوم لوبې په انټرنیشنل سطح باندې دوی ورزي د دې ځینې تیار لدې شین سره د زده کړې سره تللی زبر ډیر لري نظم د خپل ټیم دی لوغاړي مثال بدر کوم دستګیر مون سره لوغاړي د فاست بولر ده چې ته تاسو د هغه بولینګ دوه کال په خوا یا درې کال په خوا وګوري او وسنه بولینګ راوخلی په هغه حال کې دی تقریبا 50% امپروومنت راغله امپروومنت په دې وجه راغله چې بار بار ما مخکې مو یادونه وکړه چې بار بار دغه لوبې کوي ته خپله مازغړه کیږي ته پوهیږي چې وروره زه باید چیرته بولینګ وکړم کوم ځای کې زه کولای شم چې بولینګ وکړم او هغه ځای نه ماته هم وکټ میلاو شي هم رنز ورنه کړم نو دغه هغه شیان دي چې بولران ګوري ورته خپله او کوشش کوي چې زده کړه وکړي مونږ د سینیئر پلیرانو په صفت باندې چې څه وخت پلان ورکوو بل مونږ سره چې په ټیم کې کوم بالر دي هغوی ته دغه پلان ورکوو چې تاسو باید کوم ځای کې بالینګ وکړي وکټ څنګه اسس کوي چې په دې وکټ باید زه څه رقم بالینګ وکړم نو دغه شیان دي کوشش کوو چې دوی ته په ګوته کړو خپله یو نیم وخت کې له دوی نه زده کړه کوو ځکه دوی یو نوی شی ځان سره راوړي هغه مونږ تر زده کوو نو د یو بالر دپاره چې داسې لوبې کوي او نورو بالرانو ته ګوري هغې نه زده کړه کوي نو زما په نظر باندې زر امپروومنټ کوي ځکه فور ډے کرکټ دا لانګ فارمیټ دا چانس پکې ډېر وي که یو سپیل خراب وکړي بل سپیل ښه کوي که بل خراب وکړي بل ښه کوي نو دغه کې بالران کولی شي چې ډېر ځان امپروو کړي زما په نظر چې یو شی ده چې هغه کمخت ښکاري لږ چې لوبې څلور کفایت نه کوي دا د دې لږ ذره باید دغه سکیجول کې تغییرات راشي د څلورو په ځای یا اته یا شپږ یا لس چې څومره فرست کلاس کرکټ ډېری دغومره به مونږ ته ښه پلیران په لاس راځي ځکه یو لوبغاړی په یو میچ او په دوه میچو باندې نه ښکاري هغه کالو سر خواري کړي چې راشي بیا یو میچ په سیزن کې وکړه یا دوه میچه وکړه بیا چې بیرته کور ته ځي نو هغه داسې ان اینډ آؤټ خبره راشي نه پوهیږي چې ما امپروومنټ کړی که مثلا زه شاته تلی یم زه مخکې تلی یم نو زما په نظر که دغه لوبو پیریډ لږ اوږد شي یا اته میچه شي یا شپږ میچه شي یا لس میچه شي نو په دې کې به مونږ ته ښه کوالټي پلیئرز نور په لاس راشي او دا لوبغاړي به کولی شي ځان ښه اسس کړي ځان ښه وګوري ځان نورو ته مثلا کوچز ته سلیکشن کمیټي ته هغوی ته معلومات وشي چې مثلا دغه لوبغاړي کې څومره صلاحیت شته څومره استعداد دی لري زما په نظر هغه په یو میچ او په دوه میچو کې نه ښکاري نو دا چې بار بار چانس ورکړل شي نو هغوی خپل هم ځان ښه کتلی شي او مونږ ته هم ښکاري سلیکټرانو ته هم ښکاري او هغوی ښه پوهیږي چې مثلا یو لوبغاړي کې څومره استعداد شته او نور که مونږ وګورو د ګرمۍ خبره تاسې وکړه کرکټ واقعا چې د ګرمۍ لوبه ده خو که ډېره ګرمي شي بیا هم بوج کیږي په سړي او که ډېر یخ شي نو بیا هم نه ایسي نو زما په نظر که یو سیزن کې داسې وشي چې لږ مخکې وشي د ګرمۍ نه او بل سیزن کې داسې وشي چې داسې نه ډېر یخ و نه ډېره ګرمي داسې موسم کې وشي داسې سره چینج راشین شي نو دا بیا فایده دې ته کوي چې مثلا که مونږ د افغانستان نه بهر نورو هیوادونو ته د لوبې لپاره ځو نو که مونږ په هر کنډیشن کې لوبې کړي هغه چې هر رقم کنډیشن یي چې مونږ بهر ته لاړ شو مونږ ته ګټه کوي زما پیغام به د ځوانو لو فاست بالرانو دپاره دایي چې کوشش وکړي چې څومره کنټرول دوی په خپل بالینګ باندې راوستلی شي هغومره دا فارمیټ ورته اسانه کیږي کنسیسټنسي ډېر مهم شی ده په فاست بالینګ کې که اوس له یو نوي ځوان نه پوښتنه وکړي چې مثلا په فاست بالینګ کې ټول نه سخت کار شی ده نو هغه کېدی شي تا ته ډېر مختلف جوابونه درکړي څوک به وایي چې مثلا یارکر کول ډېر سخت کار ده څوک به وایي چې باونسر کول سخت کار ده څوک به وایي چې سوینګ کول ډېر سخت کار ده خو حالانکه په فاست بالینګ کې ټولو نه هغه سخترینه نقطه چې ده هغه لاین او لینت ویشتل دي چې هغه د مونږ د فاست بالینګ کوچ چې دی هغوی بېخي رالنډه کړې چې دا د ګوډ لینت کاریډور به ته وولې چې په هر رقم وي که د تا سوینګ کیږي که نه کیږي که ته ډېر تیز بالینګ کولی شي که نه شي کولی خو اوله پرایورټي چې دا ده چې ته باید خامخا په شپږو بالونو کې ستا پنځه بالا په ګوډ لینت کې پیچ شي
دا ټول نه مشکله کار ده او ایز اف دی او فاست بالر په صفت باندې چې کله زخپل په نت کې بولینګ کوم نو ریختیا هم چې کله بولینګ کوي او ته وایي چې ز شپک بوله د غزا ولم نو هغه کار په ریختیا سخت ده ځکه خام د شل 15 متره نه منډه بیا ځان جوړول بیا په کریس کې زور لګول هغه نه پس په هغه ټارګټ کې بول پچ کول دا ریختیا هم چې سخت کار ده نو زما به پیغام نوی فاز بالران تم دا چې څومره دوی کولی شي په ګوډلند کې خپل کنسیسټنسی وساتي په اغیزې کې بولینګ زده کړي دا سکلز د فاز بالینګ چې دي مثلا سوینګ کول یارکر کول او باونسر کول دا سکلز کې راځي سکلز بیا چې د تا دغه هغه کمزورې نقطه چې هغه ټول نه مشکله ده چې دا د قوي هغه سکلز بیا ته کولی شي چې په میاشت کې یا په دوه میاشتو کې یا چې ډېر اوږده شي په شپږ میاشتو کې ځان هغه ځای ته رسولی شي.